چې عبید سے وای ستا د یاد چپې د شماره ووتې تنها صاحب ستا د یاد چپې د شماره ووتې اوس مې حوصلې د کاره ووتې او خلک د یو دي د بل نه وځي هم د نرخه هم د خاره ووتې خلک د یو دي د بل نه وځي هم د نرخه هم د خاره ووتې او ما سترګو کې پوی په ډک مې پل کې کو اسی ورپسې یې باره ووتې ما سترګو کې پوی په ډک مې پل کې کو اسی ورپسې یې باره ووتې او یار زما د زړه خبرې واورېدې زړه نه د نظر په لاره ووتې یا عثمان علي عثمان یو شاعر دی تاسو به پیژنئ زما ډېر خوښ دی او نو هغه هم داسې عجیبه غوندې شاعر دی زما خو سم خوښ دی که نه لکه ځینې شعرونه یې داسې دي بیا چې هغه بلکل بیا سړي په زړه کې لار کوي که نه چې هغه یو غزل هغه کتاب په بیک سایډ باندې لیکلی دی دا دی چې هر وخت د اور د باران لوبې کوي دا دی چې هر وخت د اور د باران لوبې کوي نو هغوی ته ووایئ زمونږ ماشومان لوبې کوي او هر یو قاصد راله بس دا د غم خبر راوړی دلته ستاسو یو لاش دی پې د پاسه کارغان لوبې کوي او هغه بیل وختو چې شیطان به په انسان لوبې کړي اوس داسې وخت چې انسان په شیطان لوبې کوي او موږ به د خېټې غم په بل څه کړو بدل زه چې ځو پرېږده بچې چې په اوبو کې میان لوبې کوي حد نه دی جي موږ به د خېټې غم په بل څه کړو بدل زه چې ځو پرېږده بچې چې په اوبو کې میان لوبې کوي او عثمانه ته د پښتنو لفظونو خیال وساته د شعر د فن سره بلا شاعران لوبې کوي بلا شاعران ورسره لوبې کوي فرمان کسکر دي ورسره هم لوبې کوي دي او که نه هغه وایي عثمانه ته د پښتنو لفظونو خیال وساته د شعر د فن سره بلا شاعران لوبې کوي نو بس زما خوښ دي شاعران چې ښه شاعر یې هغه مې خوښ لکه روغانې بابا مې اوس داسې خوښ دی که نه لکه نو روغانې بابا وایي چې ټول عمر رښتیا وزورولی یم اوس مې په دروغو شروع کړې ده او مخکې لیوني به ګرځېدل بربنډ اوس به سره روغو شروع کړې ده او که نه داسې ګوتې هغه یې نیسي که نه لکه ماسټر صاحب وایي جي ما ویلو کمالیا کور دې لوی شه ما ویلو کمالیا کور دې لوی شه راته وایه چې په دې کې څه کمال دی وی هر باران کې پنځه شپږ فوټه اوږدېږي زما لارې ته ربړي غوندې دیوال دی پوه شوی دي چې وغورځېږي نو لږ اپله وخېږي یا بل هغه یو کې ته وایي چې یو بنګلې مخکې شیطان په جړا ناستو یو بنګلې مخکې شیطان په جړا ناستو ما وی ولې داسې جاړي لبجبي ویلې دا بنګلې زما په زور کړه جوړه پریولی که لحاظ من فضل ربی تخته پې دغه ولګوي که نه لګوي یا ما وی خش و موز دی جمع سره وکړه ما وی خش و موز دی جمع سره وکړه او شابودینه پتا فضل رحمان وکړه وی چې موز راله امام صاحب ټول وکړه او ما بېغمه ټول حساب د دوکان وکړه حضرت علي به هم موز کې دوکان حساب کوي اوشي پکې داسې بنده ذهن لړ چې که نه لکه هیر شی به راته رایاد شي پکې نو په دې باندې هغه داسې بلا قسم قسم خبرې کړي دي چې غریب ګل وي په وړه خوله مې حق ووې غریب ګل وي په وړه خوله مې حق ووې که خبره مې خوږه وه خو ترخه شوه او خلک وایي کږه خوله په څوک سمیږي او زما سمه خوله په څوک باندې کږه شوه داسې خبرې کړي دي که نه جي تاسو وي هغه دغه چې ما یې ورشه د ګلدین ته لږ اواز که ما وی راشه ورشه د ګلدین ته لږ اواز که ستړی شوم په تلو راتلو که نن یې پته ولګي او بېرته پوسه پوه شوم چې واره دی یا یې رور دی ما ته چې ووایي چې زمونږ ورسره نه لګي اکثر داسې وایي کاکا دی سره زمونږ نه لګي نو هغه وایي زه بېرته پوسه پوه شوم دېته پوسه پوه شوم چې واره دی او یا یې رور دی چې د خدای دپاره حج وکړي او راشي نو زه منمه چې بېشکه دا حجي دی چې د نوم دپاره هسې لاړه او راشي نو دا حجي نه دی علم رواجي دی او ما وی چې حج د مبارک شروره پتا لوی فضل پاک غفور کړی دی هغه وی ما سړي حج څه کوو خو په ټبر کې مې تربور کړی دی د سیاله یاج هغه ورته لیکلي دي د سیاله یاج
ولې وې تنها صاحب دره پروګرام د ښکلې کا جانانا ستا په یارانه کې لکه تنظرې یا وزرې پاتې شومه او هغه پخوانی مینه دې نشته لکه د مست تنظري شور به دې کوو او غني خان وایي کله کله د خپل ځانه داسې وځم لکه وځي چې تنظرې د پنجرې نه بس